بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د ام اس آفیس 2013 لیکچر نمبر 34 دی 34. نو را به شو اوپن بکو ایکسل 2013. پریویس لیکچر کې مونږه بالکل دا مینیو ویلی وه پارت 1 کې. نن دا پارت 2 د هوم مینیو دته مینیو ویلی شي. نو پارت 1 مونږ الریډي کلاس یې واغستی و. نن پارت 2 دی، مطلب دا ځای به کوو. ټیک ده. نو زموږ په دې کې دی نن چې کنډیشنل فارمیټینګ دی، فارمیټ از ا ټیبل دی. کنډیشنل فارمیټینګ کنډیشنل شرط ته ویلی شي، فارمیټینګ یو فارمیټ ته. په دې کې به صحیح یو فارمیټ وایي. فرض که زه ورته ووایم هلته کې زه رینج ولیکمه، مثال دا لیکل مې وکړو. دې سیل کې لږه مسله ده، مرج اینډ کمباین نه ختم کړه. دغه شان ته څه لیکل ما وکړو، ځان ته یې لږ غټ کړو. ټیک ده. اوس راځم دا به سلیکټ کړم داسې. په دې کې زه یم چې کنډیشنل فارمیټینګ پې لګوم. کنډیشنل په کنډیشنل کې زموږ څه دی؟ اول هایلایټ سیلز رولز دی، ټاپ باټم رولز دی، ډیټا بار دی، کلر سکیلز دی. فرسٹ اف آل به زه راشم هایلایټ سیل رولز ته. په دې کې دی ګریټر دین، لیس دین. ګریټر دین که فرض که غټ وي، چې کله موږ په دې کلیک کوو داسې وړوکي شانتې باکس به کولاو شي. ګریټر دین زه یم چې که د 500 نه غټ وي نو هغه څه که هایلایټ که 500 نه. نه 500 نه غټ پکې کوم چې هایلایټ شو دا دی. که زه ووایم چې د 600 نه چې کوم غټ وي نو هغه څه که داسې هایلایټ که. 600 نه غټ پکې صرف یو دی 875. 550 نه غټ وي نو هغه څه که هایلایټ که. نو 550 نه غټ پکې دا څلور دی، هغې څه کړه هایلایټ کړو. دغه شانتې که موږ اوکې باندې کلیک کوو زموږ څه به داسې شي هایلایټ شي داسې. واپس به راشو دغه شانتې کې لیس دین. نو لیس دین دا چې که وړوکی وي یعنې کم وي، زه یم د 300 نه کم چې پکې نو هغه څه که ته هایلایټ که 300 نه کم. دا مخکې الریډي اپلای شوي، دا به څه کوو؟ دا به ترې ختموو. ښه نه اوس ختم شو، نو څه موږ ته پته لګي چې کم کم دي. ټیک شو. لیس دین. نو لیس دین د څونه؟ د 300 نه کم پکې څو دي؟ 300 نه کم پکې صرف یو دی 34. دغه شانتې که 400 نه کم پکې څو دي؟ 400 نه کم پکې صرف او صرف 2 دي 343 او 34. دغه شانتې کې موږ دا رولز په یو څه کولی شو؟ اپلای کولی شو. دغه شانتې کې بټوین د دوو په منځ کې ایکول ټو د هغې برابر ټیکسټ دیټ کنټین چې کوم څه کې موږ پرمیټ سیل دیټ کنټین د ټیکسټ. فرض کړو زه چې په دې کې کم کلر دغه دی اپلای شوی دی. فرض کړو چې په دې کې کم سیل شته، زه لیکم فرض کړو چې په دې کې 556 شته او که نه شته. نو 556 په دې کې نه شته. که زه ولیکم چې 454 پکې شته که نه، نو 454 څه شول؟ دلته دی هایلایټ شو. دغه شانته کې که زه ولیکم چې په دې کې 875 شته که نه شته، نو 875 پکې دا سره هایلایټ شو که نه، نو هغه موږ څه کوي؟ داسې هایلایټ کوي. کینسل به کوو، فاصله به شو بیا کنډیشنل فارمیټینګ ته. دغه شانته کې ایکول ټو. نو ایکول ټو مطلب دا چې دې برابر وي، یعنې 565 څه وي؟ د 565 برابر وي. نه پکې څو دي؟ 3 دی پکې. نو 3 واړه موږ ته داسې راواغستې. نو باقي تاسو په خپله باندې داسې اپلای کوئ. څه مسله تاسو بالکل ماته ویلی شئ. ټاپ اینډ باټم رولز دا چې داسې یو ایرو شانتې ورکړي داسې. ښه ټاپ اینډ باټم کې زموږ سره څو دغه دي دا روز وي، څومره ویلیوګانې یې موږ ته هغه څه ښایي داسې راخلي. فرض که ټاپ 10 آیټمز، نو ټاپ 10 زموږ سره خو ډېر زیات دي، خو زه ورکوم دلته کې 5 چې ما ته دې 5 څه که هغه وښایه. 5 دغه پې الریډي ختم کړه. اشته به ترې ختمو نو وروسته موږ ته پته لګي. ټیک ده که نه. ټاپ اینډ باټم رولز کې ټاپ 10 دي. نو ټاپ 10 آیټمز موږ ته څه که شو کړه. نو ټاپ 10 خو ټول دي که نه. زه بل ته څه کوم 5 کوم چې 5 چې کوم غټ دي هغه راته وښایي. دا 5 سری به دي کې غټ دي. موږ ټاپ 10 ټاپ 5 ټاپ 3 ټاپ 20 موږ داسې به موږ دا شو کولی شو. ښه چې کوم غټ غټ وي که نه، ټاپ د پاسه چې کوم وي یعنې غټ چې کوم وي. فرض کړو چې ټاپ 3 دې ما ته وښایي. نو ټاپ 3 به دې کې کوم دي؟ دا به کې څه ټاپ 3 دي. دا سیل یوګانې به کې یو شان دي، نو ځکه دا زیاتې راواغستې. ښه که زه ټاپ 2 کوم نو ټاپ 2 کې هم دا راغلي، ولې چې دا موږ سره الریډي یو شان دي پکې. او که زه فرض کړو ټاپ 6 کوم نو ټاپ 6 به شي داسې. ټیک ده.
خانو دا شانت کې موږ دا باټم او دا ټول داسې اپلای کولی شو. ډیټا بارز مطلب دا چې د سیګنلو شانتي کې پرسنټ شانتي دغه راشي. کوم ویلو چې غټ وي نو هغې له به کلر زیات ورکړی شوی، کوم چې وړی هغه ته به کم ورکړی شوی. دا شانتي کم کلر تاسو چوز وي، کم خوښي تاسو هغه بالکل داسې ورکولی شئ. کلر سکیل نو کلر سکیل هم داسې ورکړل کېږي، هر یو ته مختلف کلر داسې ورکړل کېږي. آیکن سیټس نو آیکن داسې هم ورکولی شي، دا آیکن ورکوئ، دا ورکوئ، دا آیکن دي چې کوم تاسو خوښ وي تاسو هغه شانتي آیکن ورکولی شئ. نیو رولز کې تاسو خپل رولز اپلای کولی شئ چې یاره کلر د څنګه راشي، فرض کړه کلر د دا راشي، دا شانتي 2 سکیلر دی داسې، دا د 3 سکیلر ته راشي، یعنې 3 قسم کلر دی راشي. یو کلر دی فرض کړه دا راشي، یو دی دا راځي، بل کلر دی فرض کړه دویم راشي داسې دا راشي. اوکې که دا څه شي په دې باندې الریډي دا دي، دا په دې باندې څه شو اپلای شو. خطا شانت دا هر څه په دې باندې اپلای کولی شو. کنټرول پلس زد به کوچ بیرته کلر څه شي ختم شي، او د کنټرول پلس سی دا به کاپي کړو، دلته به کنټرول پلس وي لږ به غټ کړو، کنټرول پلس وي. او دې لپاره ما یو بل میتډ خولی و که تاسو ته یاد وي، دا به داسې سلیکټ کوم او کنټرول پلس آر به کوم، دا به څه شي رایټ سایډ ته فیل ډاون شي، دا شانت رایټ و فیل شي. ټیک ده. بل زموږ سره فارمیټ ایز ا ټیبل نه فرض کړه دا ټول ما څه کړو داسې سلیکټ مې کړو، ډېر څه ورکوم ټیبل سټایل ورکوم. دې ټیبل وي کوم ټیبل خوښي فرض کړه ما دا ټیبل پکار دی، دا ټیبل ورکوم داسې همدغه داسې د ذهن چې یس همدا دی. اوکې که داسې نه به څه شي دا سټایل په دې اپلای شو، اوس هم کوم پکار وي هغه موږ داسې ورکولی شو. په دې کې ته مثلا کالم راغی، نو کالم له موږ دلته نیم څه کولی شو چینج کولی شو. ښه فرض کړه کالم نیم زه ورکوم چې سیریل نمبر شو، اکثر موږ داسې یو دغه لیکو نو سیریل نمبر شو. دغه شان دی فرض کړه دې کې شو نیم شو، دغه شان دی دې کې شو مارکس شو. دغه شان ته کې مطلب دی موږ نیمز چینج کولی شو، ټیبل قسم ساز شو. ده ښه فرض اوس په دې کې یو سیل د زیم چې هغې ته څه کوو موږ سټایل چینج کوو، سیل سټایل نه موږ یو سیل ته هم سټایل څه کولی چینج کولی شو. دا کلر پکار دی د سیل ته، نو څه شو هغه کلر پې اپلای شو. دغه شان ته کې سیل ته بل کلر پکار دی، نو بل به څه شي بل هم هغه کلر اپلای کېږي. فرض کړه دا کلر پکار دی، دلته دا کلر اپلای شو. نو دارنګې موږ دا کولی شو. سیل سټایل دی، ښه په کومه طریقه ستاسې پکار وي تاسو هغه شانتې سټایل ورکولی شئ. انسرټ سیل ډېر امپارټنټ سیز دی. فرض کړه دې په دې منځ کې ماته یو سیل پکار شو، زه پکې څه ولیکمه، نو څنګه چل وکړمه. فرض کړه ماته دې ځګین کې څه پکار شو، یو کالم پکار دی یا ماته رو پکار ده. فرض کړه ماته رو پکار ده، په دې ځګین کې یو رو پکار ده، دې ځګین کې ټیک شو. نو انسرټ رو داسې به کلیک کو دی باندې، دلته څه شو دا دی رو راغله که نه، په دې کې موږ داسې لیکل کولی شو. ټیک شو. دا ډېر اهم څیز دی. ښه دغه شان ته کې بل موږ سره دی انسرټ کالم، نو چې فرض کړه موږ ته کالم پکار وي، نو داسې کالم هم څه کولی شو راغستی شو. کالم موږ ته څه شو دا راغی که نه کالم خالي، دې ځګین کې موږ داسې اوس لیکل کولی شو. دا اکثر موږ ته کم شي زیات شي موږ داسې کولی شو. ښه بیا فرض کړه موږ ته پکار ده چې ټیبل رو ایباو د پاسه پکار ده، یا انسرټ ټیبل کالم ټو د لیفټ سایډ ته پکار ده، نو شانتې لیفټ رایټ موږ کولی شو. فرض کړه زموږ سره یو زیاتي شوی، دا زموږ سره زیاتي ده، موږ ډیلیټ کولی هم شو. خلاص یې ځګین نه څه شي د ډیلیټ سیل، یو سیل ډیلیټ کوي که نه ډیلیټ شیټ رو کوي، رو ډیلیټ کوي که نه ډیلیټ شیټ کالم. زه چې ډیلیټ شیټ کالم ډیلیټ کوو، نه کالم څه شو ډیلیټ شو. که رو ډیلیټ کوو نو داسې به ورته موږ وښایو چې موږ څه ډیلیټ کوو، رو ډیلیټ کوو. داسې موږ بالکل داسې دا کولی شو. فارمیټ نه فارمیټ زموږ سره هم موږ الریډي اپلای کولی شو. موږ مخکې هم ویلو چې رو هایټ څومره پکار دی، نو رو هایټ زموږ سره پکار دی. فرض کړه دوی 15 ورکړی، زه ورکوم 20. دا دې هایټ شوې داسې لږه غټه شوه دا رو چې کومه ده. دغه شانته کې آټو فیټ رو هایټ نو اتوماتیک داسې هم دا خپل ټیک وي موږ داسې اپلای کولی شو. دغه شانته ټول موږ کالم ویټ شو، دغه شانتې آټو فیټ شو. ډیفالټ ویټ چې موږ خپل ځان څه ورکوو نو هغه موږ داسې ورکولی شو کالم ویټ ته. دا تاسو په دې باندې داسې ورکولی شئ. آټو سم دی، نو آټو سم مطلب دا چې فرض کړه زموږ سره دا ویلیوز ده، دا زه اتوماتیک دلته کې څه کړه سم کړه، یعنې جمع کړه. نو موږ دې ځای کې څه کولی شو اتوماتیک دا جمع کولی شو. دې جمع څو راغی 3857 راغی. فرض کړه زموږ سره دا رینج دی، هغه رینج به سلیکټ کړو او دغه شانتې آټو سم دی، نو سم یې څه دلته کې داسې سم کړه، یعنې جمع به شي داسې.
فرض که بل موږ سره دی چې ایوریج دی دلته کې به ایوریج داسې راوځي نه ایوریج راغی 482.125 دا دې سره راغی ایوریج راغی داسې نو موږ داسې دا کولی شو ښه کاونټ نمبر دا کاونټ که چې څومره دی نو دا وایي 8 کاونټ دی 1 2 3 4 5 6 7 8 ویلیوز دی نو 8 څه شو داسې موږ سره رال فرض که ما دا هم داسې سلیکټ کوم دغه شان دلته کې رالم په دې کې میکسیمم کومه یوه ده نو میکسیمم پکې کومه یوه ده 875 ده دغه شان ته پکې مینیمم ګورو نو مینیمم به هم مونږ ته داسې شو کړي په دې کې څومره 34 مینیمم ده دا شان ته مونږ دا ټول اپلای کولی شو فیل چې زګین مونږ دا کاون نو مونږ وایو که نه کنټرول پلس آر کنټرول فیل ډاون مونږ وایو فیل رایټ وایو فیل اپ وایو فیل لیفټ وایو که ستاسو خیال وي فرض کړه ما سلیکټ کوم او کنټرول پلس آر مې کو نو فیل رایټ شو ده دغه شان ته کې موږ داسې کولی شو یوز کولی شو دا ما سلیکټ کولی شي دا ما داسې سلیکټ کولی څه کوم ورسره فیل رایټ کوم نو رایټ څه شو فیل شو که دا شان ته فیل اپ فیل ډاون ټول موږ داسې اپلای کولی شو کلیر دی نو کلیر آل موږ ته ټول څه که کلیر که صفا که داسې نه ټوله کلیر کړه کوم سلیکټ شوي هغه ځای ګورئ ښه بقایا نه دغه شان ته کې بل زموږ سره کلیر کنټینټس موږ ورکړي هغه څه کړه دی بالکل کلیر یې کړو کلیر کمنټس هم ورکړی څه هایپر لینک څه لینک هم ورکړی نه به څه کېږي دلته موږ دا کلیر کېږي صفا کېږي به ښه داسې ټول کلیر که نو ټول به څه کړي موږ ته داسې کلیر آل داسې به څه شي کلیر شي کنټرول پلس زیډ که ویلي بېرته واپس بیا راواخله داسې سارټ دی نو سارټ موږ الریډي په ورډ کې ویل دی سارټ اسینډینګ او ډسینډینګ 2 اډرز دی چې اوله غټه انصاف یا وړه یا اوله وړه بیا غټه لارجسټ ټو سمالسټ ټو لارجسټ سمالسټ ټو لارجسټ اوله دی وړه راشي بیا د غټه اول 34 راغی بیا 343 بیا 454 بیا 456 بیا 565 داسې به لارجسټ سمالسټ ټو لارجسټ راځي که زه ووایم چې لارجسټ ټو سمالسټ دی که فرض کړه لارجسټ ټو سمالسټ پکار دی نو څه به راشي دلته کې لارجسټ ټو سمالسټ اول غټه بیا وړه نو اول 875 په آخره کې 34 راغی دغه شان ته کې کسټم سارټ کې موږ داسې هم کولی شو چې نیم ورکړو رو ورکړو کالم ورکړو موږ داسې کولی شو فایند نو فایند مطلب دا چې موږ پکې یو دغه څه کوو سرچ کوو داسې فایند الریډي موږ په وړ کې ویلي فرض که زه یو څیز فایند کوم چې دا دلته شته که نه شته زه فرض که ګورم چې 565 دلته کې شته او که نه شته فایند که نو فایند آل که ښه ټول درته وښه یو خو دا شو ټیک ده بل پکې چېرته دی بل هم پکې شته فایند نیکسټ نو هلته مونږ ته را دی دغه څه کېږي فایند کېږي کتلی کېږي دا شان ته موږ په دې کې ولیکو چې نومونه ولیکو زه لیکم چې خان جان اسد علي او دا شان زه لیکم چې نور څه نومونه شو فرض که په دې کې زه څه کومه سرچینګ کومه فایند کومه زه چې په دې کې ماته فایند کا اسد او چې شته که نه شته نو فایند اسد پکې دا دی شته یې سلیکټ کړو ټیک ده که نه اسد فایند دا دلته کې راغی اسد یې څه کو فایند درته وایم دغه شان ته کې ریپلیس ته نو ریپلیس مطلب دا چې یو تل لري که بل ولګوه اسد د اسد په ځای باندې څه ولګوه انس ولګوه فرض کړه دا غټ شو انس پې ولګوه ټیک ده نو څه یې که ریپلیس یې که هغه څه شو اسد ختم شو انس راغی دغه شان ته موږ دا اپلای کولی شو مخکې م الریډي ویلي نو امید ده چې تاسو پوه شوي نه لپاره هم دومره کافي ده د الله فهم